دلته څوک سترګې تورولی نشي عزیز لالا دلته څوک سترګې تورولی نشي دلته خو مینه ډېر ناشنا کار دی او ته یې زمانه لږ ښایسته پیدا کړې مړه نو دا خو د الله کار دی دلته څوک سترګې تورولی نشي دلته خو مینه ډېر ناشنا کار دی او ته یې زمانه لږ ښایسته پیدا کړې مړه نو دا خو د الله کار دی او مانه که اورې نو سندرې واوره تعویز ماویز دې د ملا کار دی اور نو سندر واورا تعویز ماویز دی د ملا کار دی او ته خو تکړه شه نفرتونه شینده زمینه ویشم زما دا کار دی ته خو تکړه شه نفرتونه شینده زمینه ویشم زما دا کار دی او د صاحب مانیروال په غوښتنه دغه زوړ نظم ویم چې په ډیرانونو ګرځم او کاغذونه ټولوم خو خپل اختیار لرمه خان ته دې ووایه چې زه چاته لاس نه نیوم پډیرانونو ګرځم او کاغذونه ټولوم خو خپل اختیار لرم خان ته دی ووایه چې زه چاته لاس نه نیوم سوال د الله نه کوم او تم ځانه کوم زما انداز داسې دی زما خبرې ټولې په خج نجی کې وي خو مطلب دا نه دی چې تګنی غټ سړی یې زما نه غټ څوک نشته ولې چې زه پښتون یم خو عجزي ځکه کوم چې د الله خوښه ده لاړ شه آشنا ووایه خ برملا ووایا اختیار اختیار ووایا او خان ته دې بیا ووایا منیر پاگل سړی دی د چا پروا نه ساتي توره دې قاش کې کېدا دا پیتلی دور دی او جنګونه بل شي خا وینې ته د ظاهر لالا په فرمایش دغه اصول غزل څه وینې ته اوبه وایه که ژوند کوې سپینې سپینې مه وایه که ژوند کوې او کوپر ته له سره کوپر مه وایه مړي ته اوده وایه که ژوند کوې دلته ژوند په لوی منافقت کېږي زخرو ته خواږه وایه که ژوند کوې او سپي ته زمری کارغه ته باز وایه سپکو ته درانه وایه که ژوند کوې هم منېره ځان بې نېټې مه وژنه او بدو ته مې ښه وایه آزاد نظم درته وایم چې د شپې د ژمي یخه شپه وه نری باران ورېدو ما له هم خوب نه راتلو موبایل وټنګېدو بس جوړ عوام غستو چې می سلام ورواچو ویل تلا ویخه ویل می جی جناب سو ویل ما نه پیژنې ته مو نیر جانې کنا بس دې غږ سره می زړه داسې ونړې دو بیا چې پزان پوېدم سحر رڼا خوروا بیا می موبایل راواغس پکې د هغه شمیرې نه یو پیغام راغلی او پکې لیکلي وو چې بې لتا ژوند دی ولا ګران دی په سرو لمبو کې مې ګزران دی خال مې په خپلو اوښکو وران دی او جانانه غم دی مسلمان دی ما د ملا د بانګ نه مخکې پس رنگ دی وخلے وار خطائے چتڑا کھلے نو بچائے یا چې په نصیب کې باد چاہے او ته د سوات نه یې دروغ وایې نه دې رنگ سپین دی نه دې سترګې غټې دي نه سترګې غټې دي نه یا په شړق باران دی خالی وران دی موسمی حسن ته حیران دی نه یم نو لرې یم ارمان دی یا پلار د نیم کلی دی قان دی لوری پڼې د غالیګي پخپو کوینا او پخپو کوینا نو سور شال به یې په ځان پسې راخ که بابا له لاړه چپیر بابا لت لک دیوان بابا لا لاڑا زچل کی صاحب کو تخ کولے ک زخ کولے زتانا بدرنگ پس او تمان پس خ کولے دی چی برو مال گل ک ما تا وی ویل سنگ دے ما بستر کی پٹکڑے و با می ویل خخ کولے